د نږدې وختونو کې به تاسو سټیج لیدلی او یا به مو اورېدلي چې اے آی په فوټوشاپ کې اضافه شوې ده. اوس تاسو کولی شئ چې خپل عکسونه صرف یو څو لیکلو سره جوړ کړئ، نوي شیان جنریټ کړئ، کوم عکسونه چې کټ دی هغه جوړ کړئ. اول سوال خو دا ده آیا دا په ټولو فوټوشاپ ورژنونو کې کار کوي؟ صرف یو پلګین ده ورچوئ او که نه مشخص ورژن ده؟ بل کوم هسې دا کار اخیستل کېږي دی نه کوم جنریټیو فل په نوم آپشن چې کوم ده، دا ټول شیان به زه دې ویډیو کې تاسو ته حل کړم. خو اول سوال ته راځو چې آیا دا ټول ورژنونو کې کار کوي او که نه؟ نه، ټولو کې کار نه کوي. دا مشخص فوټوشاپ بیټا په نوم نوی راوتی ده. بیټا مطلب چې اوس هم دا په اپډیټ کې ده، لا مکمل اپډیټ نه ده، مکمل تاسو ته ریلیز شوی نه ده، خو فوټوشاپ نیو ورژن ده 2023 کې راغلی. به تاسو سره هم ته کوئ چې کریټیو کلاود ډیسکټاپ اپلیکیشن تاسو کمپیوټر کې انسټال کړئ. لینک زه ډسکرپشن کې به یا ورکړم یا به په کامنټس کې تاسو ته درکړم. نو هغه لینک باندې کلیک کړئ، کله چې دا ډاونلوډ کړو تاسو ته به په دغه شکل یو کریټیو کلاود ډیسکټاپ واس شي. دې کې اوس تاسو سره ډیسکټاپ ورژن شته، موبایل ورژن شته، ویب ورژن شته. دا دلته ما څه کوم اپلیکیشن انسټال دي ټول ماته دلته ښیي. دې ځای کې السټریټر انسټال ده 2019 او 2023، پریمیر 2023 او 19 انسټال ده، آفټر افیکټ ده، میډیا انکوډر همداسې 1923 انسټال ده. نور ښه ده چې دې باندې تاسو پوه شئ. اوپن مطلب چې دا انسټال دی. اول خو به مونږ دا په نظر کې ونیسو تر څو چې تاسو د کریټیو کلاود سبسکرپشن ونه لرئ فوټوشاپ بیټا تاسو نشئ کولی ترلاسه کړئ. باید اول ځان سبسکرایب کړئ، کریټیو کلاود یا اډاپ سبسکرپشن باید واخلئ. بیا چې دلته راشئ اپلیکیشنز ته ګوره تاسو به ګوره آل اپلیکیشنز شته دي، اپډیټس هم شته دي، کومې دي، خو مونږ ته چې پکار ده بیټا اپس پکار دي. بیټا اپس باندې چې کلیک وکړئ ګورئ دا ټول بیټا ورژنونه دي چې د فوټوشاپ، السټریټر، پریمیر، آفټر افیکټ ټول را روان دي او راغلي هم دي. اوس ما فوټوشاپ بیټا انسټال کړی د خپل کمپیوټر کې. که انسټال نه اوسي په دغه شکل باندې انسټال آپشن تاسو ته درکوي. انسټال باندې به کلیک کوئ. نور نارمل هم د یو کلیک سره انسټالیږي، نور اضافه د نیکسټ او سیریل کې او دغه شیانو ضرورت نشته ده. چې کله انسټال شو بس اوپن باندې د چې کلیک کو تاسو ته ډایرکټ فوټوشاپ بیټا ورژن اوپن کېږي. اوس راځو ګورو چې دا کار څنګه کوي. دونه فرق نه لري د نورو فوټوشاپ ورژن او دا بیټا ورژن. صرف اول یو نوی فایل زه کریټ کوم، نوی فایل مې کریټ کو. د نوی فایل کې ګورئ دغه آپشن چې تاسو ته کوم یو درکوي دې کې تاسو ټول آټو جنریشنز کولی شئ. چې زه اوس یو ایریا دونه راواخلم، دلته ګوره چې کله سلیکشن ما خپل وکړو ډایرکټ ما ته جنریټیو فل آپشن راکوي. نور هم بعضې آپشنز لري چې میرر غواړي، ماسک غواړي، چې ته غواړي. زه اول نارمل هم د جنریټیو فل باندې کلیک کوم، نور هیڅ شي په سکې نه اوسم. لیکمه چې cloudy sky with ته به زه بل لیکم اوشن. صرف جنریټ باندې چې کلیک کوئ نور هغه خپل پروسس کوي، خپل یې تاسو ته برابروي چې شی غواړئ څه رقم ته غواړئ. بعضې وختونو کې تاسو ته نور آپشن هم درکوي چې آیا دغه یو تا ډیزاین کې صحیح راځي، دا بل صحیح راځي او که اولنی صحیح راځي. ګوره ما ته اوشن راغی، بحر چې کوم ده دلته ما ته اوشن اول د دریو دانو نه ده چې زه چینج کوم، دا یې دویم چینج کوم، دا یم دریم. ګورې اوله کسر چې کوم دی ما رڼول د هغې مطابق تا ته جوړوي. زه دغه هلته راځم یو سلیکشن کوم دغه ځای کې نشته کومه چینج کارگو شت دا یو دانه، دویم شپ دا او دریم دا چې هر یو تاسو ډیزاین کې خراب ته هغه به کلیک کوئ. دلته زه راځم دونه سلیکشن کوم، لیکمه چې لایټ ټاور چې کوم یو لایټ ټاور ما ته پکاري یا ما ډیزاین کې صحیح ښکاري. نور ورو ورو یو بل شی به هم اډ کوو، ګورو چې اډ کېږي که نه. مین سویمینګ بل د جنریټیو فل کې څونه چې ته ډېر ډیټیلز ورکوې، ډېر معلومات ورکوې چې دغسې دې کالی کې دې رنګ کې دغه ډایرکشن یا هغه نور هم تا ته
ښه طریقې سره وباسي. اوس خو زه صرف یو نوم لیکم یا یو دوه لغته لیکم د هغې مطابق چې کوم ډیزاین راغی هغه که چیرې صحیح و د ما په ډیزاین مطابق به زه انتخاب کوم که نه نه انتخابوم. اوس ګورئ مین سومینګ مو لیکو یو دانه دا راغلی بلې ګورمه دویمې دا ده درېیمې هم دا یو ده چې کوم یو هم اوس ستاسو ډیزاین که صحیح راتو ته کولی شئ چې هغه انتخاب کړئ. غیر د دې نه زه راځم خپل یو عکس پکې اډ کوم. دغه یو تصویر به اډ کوو. دې کې ګوره زه به بل کار کوم. زه راځم کراپ ټول راخلم دا ټول دونه دې طرف ته د طرف ته پاس او لاندې دا به فل کوم. اوس راځم سلیکشن کوم او بل رایټ کلیک کوم دا سلیکټ انورس چې کوم ځای چې ما نه ده سلیکټ کړی هغه انتخاب شي ماته. صرف راشم جنریټیو فل صرف جنریټ نوري شی نه لیکم دا خپله پوهېږي چې زه څه غواړم. کوم تصویر چې د ما بیخي په عکس کې و نه کوم برخې هغې ټول ما ته جوړ کړل. دې کې هم تا ته ویریشنز درکړي دي. یو که داسې غواړې دې طریقې سره هم شته ده که داسې غواړې دلته هم شته ده. ګوره چې اوس هم دا مکمل فنکشن صحیح کار نه کوي. ګوره دلته یې دې لاس ته وګوره کوم حالت باندې کړی ده خولۍ په کوم حالت ده عینکې په کوم حالت دي. درېیمې وګورو درېیمې په دې شکل ده. درېیمې ما ته مناسب ښکاري او اول هم ښه ده بد نه ده. نو دې طریقې سره کوم عکس تاسو چې اخیستل شوی اوسي او هغې یو څه برخې نه اوسي یا بیخي عکس کې راغلی نه یا تا د کټ شوي دي په دې طریقې سره ډېر ښایسته او په اسانه هغه ځایان تا ته خپله د اے آی په طریقې ټرک کوي چې دغه ځای امکان لري داسې وسي. نو دا د فوټوشاپ بیټا ورشن چې څنګه تاسو ترلاسه کوئ څنګه کار اخیستلی شئ ترنه او کومه څه باید نور استفاده وکړئ هغه تاسو مربوط کیږي چې کوم ځایونه کې تا کومه څه په کار راځي هغه شکل ته نه کریټیو وې سره استفاده کولی شئ.